خپل لس کاله بار تیر کړی دی، لس اختره په لس کالو کې شل اختره راځي، شل اخترونه مونږ بار تیر کړی دی. دا لومبی اختر هم کلي ته راوړی او ډېره ښکلې فضا ده او ډېر ښکلی اختر دی او ډېره مزه راکړه. څه ماشومان څه د کلي مشران هم لیدل په دې اختر کې. جی بالکل، مونږ مسافر و، مونږ به چې ستاسو ویډیوګانې کتې دي نو مونږ به ورسره په سترګو کې اوښکې رالې، لکه جړا به هم ورسره راغله. مونږ به وګوره د کلي داسې نظام دی، داسې دغه دی، خو بس مسافر و، یو مجبوری ایسار کړي وو او هلته کې ناست و. نو مونږ به دا هر وخت کتې دي او مونږ به نورو ته هم پیش کولې چې دا زمونږ د کلي بازار دی او دا زمونږ د کلي ماحول دی. بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. کوئی دیکھے یا نہ دیکھے، شبیر تو ضرور دیکھے. جی ناظرین، کتا سو کرے سے دی وقت کی پمٹ مول ہل کی موجودی ما پمٹ مول ہل چڑے بازار کی موجودی ما دتا خان بکرے کی موجودی دتم سرا مرگری موجود دی دا وڑو کی اختر شپدا دی والی سرا خبر کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیر مننه شبیر بھائی چې تاسو مونږ له دونه ټیم راکو او دونه وخت هم راکو چې تاسو مونږ سره سلامونه قبول کړئ. دره ته وایه لومبی خو ته د وړوکي اختر شپه د مسافر په باره کې څه ویل غواړې او دره ته وایه ستاسو څه نوم دی او کوم ځای سره تعلق ساتئ؟ اچھا جی، زمونږ زما نوم روزی خان دی او مټه نشان باغ سره تعلق لرم او دا ډیره ښکلې دغه د خان بکری ده د چړې سکول بازار کې. مونږ مسافر ورسته دا ویو چې یاره مونږ پخپله لس کاله بار تیر کړی دی، لس اختره په لس کالو کې شل اختره راځي، شل اخترونه مونږ بار تیر کړی دی. دا لومبی اختر هم کلي ته راوړی او ډېره ښکلې فضا ده او ډېر ښکلی اختر دی او ډېره مزه راکړه. څه ماشومان څه د کلي مشران هم لیدل په دې اختر کې، نو ډېر خوشحاله شو. بیا خاص کر په مدینه منوره کې زمونږ یو څو ملګري دي چې هغوی ته مسافر دي، دا اوه اتو اتو کالو دغه حساب دي. نو هغوی ته زه د اختر مبارکي میم، لکه خاص کر په یک زمانه جی صاحب، تنویر بای، علی استاد، امین استاد، دې ټولو ته زما د اختر مبارکي ده او ډېره ډېره خوشحالي قبول کړي. زه تاسو ته دا ویم څنګه چې تاسو وایئ چې لس کاله مونږ بار تیر کړ، نو لس کاله پس تاسو دلته راغی نو او دا اختر تاسو لپاره ډیره د اعزاز خبره چې تاسو مړی ته راغی، خپل علاقې ته راغی، نو لس کاله پس بیا څه ویل غواړئ؟ نو جی، زه خو په دې ډېر ځکه خوشحاله یم چې نه لس کاله مونږ بار تیر کړ، نو صرف د کلي د خلکو نه هم بار تیر کړ او د کور د ماشومانو نه هم بار تیر کړی و. نو دا اوس اختر چې مونږ راغلو د کور ماشومانو ته هم خوشحالي وو او د بار د ملګرو دوستانو یارانو ته هم خوشحالي وو او ډېره ښکلې مزه راکړې ده، ډېره ښکلې. تاسو خپل مسافر وایي د کلی ویډیوګانې یا د کلی خلک به تاسو باندې څنګه لګېده یا دا وړوکي اختر شپه به تاسو څنګه لګېده؟ جی بالکل، مونږ مسافر و، مونږ به چې ستاسو ویډیوګانې کتې دي نو مونږ به ورسره په سترګو کې اوښکې رالې، لکه جړا به هم ورسره راغله. مونږ به وګوره د کلي داسې نظام دی، داسې دغه دی، خو بس مسافر و، یو مجبوری ایسار کړي وو او هلته کې ناست و. نو مونږ به دا هر وخت کتې دي او مونږ به نورو ته هم پیش کولې چې دا زمونږ د کلي بازار دی او دا زمونږ د کلي ماحول دی. ډېره مننه، ډېره مننه. Obrigado.